hard سخت. It's hard دا سخت دی. دا سخت دی. Here دلتا. It's here دا دلتا دی. دا دلتا دی. Hers د هغې. It's hers دا د هغې دی. دا د هغې دی. Huge غټ. It's huge دا غټ دی. دا غټ دی. Late ناوخته. It's late ناوخته دی. ناوخته دی. Last ورک شوی. It's last دا ورک شوی دی. دا ورک شوی دی. Mine زما. It's mine دا زما دی. دا زما دی. Nice ښه. It's nice دا ښه دی. دا ښه دی. Open کولاو. It's open دا کولاو دی. دا کولاو دی. Ours زمونږ. It's ours دا زمونږ دی. دا زمونږ دی. Over ختم. It's over دا ختم شو. دا ختم شو. Real ریښتینی. It's real دا ریښتینی دی. دا ریښتینی دی. Send شګه. It's send دا شګه ده. دا شګه ده. Time وخت. It's time دا یې وخت دی. دا یې وخت دی. True ریښتیا. It's true دا ریښتیا دی. دا ریښتیا دی. Warm تود. It's warm دا تود دی. دا تود دی. Working کار کوي. It's working دا کار کوي. دا کار کوي. Away لري. Keep away لري ووسه. لري ووسه. Back شاته. Keep back شاته ووسه. شاته ووسه. Keep کېدوه. Keep that دغه کېدوه. دغه کېدوه. This دا. Keep this دا کېدوه. دا کېدوه. Leap پرېږده. Leap Tom Tom پرېږده. Tom پرېږده. Go تلو اور ځه. Let it go دا تلو ته پرېږده. دا تلو ته پرېږده. Let پرېږده. Let me go ما تلو ته پرېږده. ما تلو ته پرېږده. In دننه. Let me in ما دننه پرېږده. ما دننه پرېږده. Us مونږ. Let us in مونږ دننه پرېږده. مونږ دننه پرېږده. Ask پوښتنه. Let's ask ځئ چې پوښتنه وکړو. ځئ چې پوښتنه وکړو. Let's ځئ چې. Let's eat ځئ چې وخورو. ځئ چې وخورو. See وګورو اور کتل. Let's see ځئ چې وګورو. ځئ چې وګورو. Try هڅه. Let's try ځئ چې هڅه وکړو.
ځای چې خسا وکړو. لای سملا، لای سټیل، غلی سملا، غلی سملا. لوک وګوره، لوک اوی، لری وګوره، لری وګوره. لوزن ډیلا، لوزن ایټ، دا ډیله کړه، دا ډیله کړه. شاټ غوزار، نایس شاټ، ښه غوزار، ښه غوزار. کیپ کام، بیغمه شه، بیغمه شه. کیپ ډاون، په قابو کې شه، په قابو کې شه. کیپ وام، تود یې ساته، تود یې ساته. لیسن اپ، خبره واوره، خبره واوره. لوک بیک، شاته وګوره، شاته وګوره. لوک هیر، دلته وګوره، دلته وګوره. لوزن اپ، بیغمه شه، بیغمه شه. می آی ایټ، آیا زه خوړلی شم، آیا زه خوړلی شم. مو اور، لږ اخوا شه، لږ اخوا شه. کیپ کول، سړه خوره، سړه خوره. اټ از کلوزډ، دا بند دی، دا بند دی. اټ از کلوز، دا نږدې دی، دا نږدې دی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.